په وینو سور دی د متونه پښتون په وینو سور دی خو د هندوې خال ته ګوره په جبین کې د هندوې خال ته ګوره په جبین کې دا زمونږ د لړمون په وینو سور د هندوې خال ته ګوره په جبین کې دا زمونږ د لړمون په وینو سور دی او دا داغ کمیز به څنګه پاکوم دا داغ کمیز به څنګه پاکوم نو پښتانه صابون وینو سور دا داغ کمیز به څنګه پاکوم نو پښتانه صابون وینو سور دی او دا چې سره جامې په غاړه را روان دی دا واحد دی دی غزل له راشم چې څومره ښایسته ښکاري د شین ټکی څومره ښایسته ښکاري د شین خال دی چې وینم په جبین څومره ښایسته ښکاري د شین ټکی خال دی چې وینم په جبین ټکی ستا د دیدن په تماشا کې ومه ستا د دیدن په تماشا کې ومه مونږ مې ونه کړو ماسپښین ستا د دیدن په تماشا کې ومه مونږ مې ونه کړو ماسپښین ټکی حافظه مې خو چې ګډه وډه شوې ده د عمر په مطابق ترانم لوې راشو اجازه سره لکه چې دا ګور کې من اکثر د فرمایش غواړي زه ته ویم چې درون ماښام رډه وه تاله یې رسېږي خو زه د په فرمایش هم لوړ شو ځکه چې په خندا کې دا میسج ماته معلومیږي چې هغه ترانم مله تاسو ټول په اجازه ما چې ستا د څنګ نه کډۍ وړله دا مې ستا د جنګ نه کډۍ وړله ما چې ستا د څنګ نه کډۍ وړله دا مې ستا د جنګ نه کډۍ وړله کورو د ملا ورته نږدې نږدې کورو د ملا ورته نږدې نږدې د بنګړو شرنګ نه کډۍ وړله دا مې ستا د جنګ نه کډۍ وړله ما چې ستا د څنګ نه کډۍ وړله دا مې ستا د جنګ نه کډۍ وړله ما ته اوس خوبونه پکې نه راځي ما ته اوس خوبونه پکې نه راځي زلفو د پالنګ نه کډۍ وړله دا مې ستا د جنګ نه کډۍ وړله وخت شو د آخر دا پکې ناښې دي وخت شو د آخر دا پکې ناښې دي ښکلو د بدرنګ نه کډۍ وړله دا مې ستا د جنګ نه کډۍ وړله بې له تا نور سو د واحد غریب بې له تا نور سو د واحد غریب تاسو د ملنګ نه کډۍ وړله دا مې ستا د جنګ نه کډۍ وړله ما چې ستا د څنګ نه کډۍ وړله دا مې ستا د جنګ نه کډۍ وړله